الحمدلله هر یو شیزو کتا زنه نم بوزم او زو تاسو ته اډبه کولو کما او تاسو وینئ چې هغه کی مار مدرسې یو شی سنبال کړی دی ماته بسترې غورځولې دي او ما په هغې کې د چاندې بکسونه او واړه پکی او درایګانې مخپوس کړي دي صرف د الله د دین د خاطره او صرف د مدرسې د خاطره زمونږ دا مدرسه بیا بحال کړي الله دا هیڅ پیسې نه دي خو خدایه بستاره طرف نه یو ازمایش دی یو امتحان دی الله دا زمونږ د ټولو ملګرو دا د زړه تمنا ده چې خدای ته زمونږ نه چې د الله تعالی کور آباد وي داسې مشران پکې راجمع کیږي خپل پنځه وخت مونځ ادا کی او بیا د هغوی بدشان راځي دلته د قرآن مجید تلاوت د قرآن مجید حفظ ورسره ترجمه او دا مشران دا سوچ کی چې زما بچی به اوس راغټ شي د قرآن مجید ختم به وکړي د قرآن مجید حفظ به وکړي الله به مونږ لپاره هغې اجر راکړي خو چې بیا داسې مدرسه شهید شي د لږ پیسو له وجې چې د ځمکې مالک ته هغه پیسې میلاو نه شي او د هغې له وجې هغه شهید شي نو چې د داسې مشرانو په زړه باندې بیا څه تېرېږي خواست او دا اپیل دی چې صرف د الله د رضا لپاره که دا مدرسه داسې پاتې شو دا یو کور شو نو دا به زموږ جون نه وي دا به زموږ مرګ وي قدرمنو تاسو به وایئ چې جواد اوروم خو د پروګرام په شروعاتو کې ولاړو بلاکونو ته ګوري او سوچ کې تللی دی بلاکونو ته ولې ګوري قدرمنو سوچ کې په دې تللی زه اکثره د الله تعالی کورونو ته داسې لاړ شم مسجدونو مدرسو ته نو هلته کې مونږ کوشش کوو چې مونږ بلاک اوچت کو او هغه مونږ روان کو هلته کې مونږ کوشش دا وکړو چې هغه بعد چې په هغې کې د الله تعالی د کتاب خدمت کیږي ښایسته د ګل په شان ګلونه ماشومان ورته راجمع کیږي محله کې څومره ماشومان هغې دین زګي خو نن زه یو داسې د الله تعالی کور ته راغلی یم چې هلته کې آباد کور روانیږي قدرمنو راغلی یم دې مشرانو سره به خبرې کوم زه خو چې چېرته م ورځم نو مونږ کوشش دا کو چې یو ځای کې کار داسې پروت وي مونږ لږه ویډیو کو په هغه لږه ویډیو باندې الله تعالی کار روان کړي خو دا نن چې دلته کې راغلی یم تاسو ویل چې دا روان مسجد و دلته به امامتی هم کې دا ماشومان تقریبا 100-120 ماشومان به پکې وو سبقونه به پکې ویلو او هغه مدرسه روانه شوه بلاکونه دغه شان په ځمکه اوس پراته دي دیوارونه راغورځېدلي دي نو آیا دا څه وجه کېدی شي دا خبرې به زما دا مشران خپله وکړي راځئ موږ سره السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کاری صاحب څنګه تاسو خیر جی الحمدللہ خیریت زه خو جی راغلم شبقدر کانګړې علاقې ته راغلم او چې کله دې ځای ته راغلم او ستاسو هغه خبرې ما واورېدې نو یقینا زما زړه ته ښه کافی درد میلاو شو تاسو ویل چې زه دې مدرسې پسې دومره خفه یم چې زه قسمه قسم بیماری په ما باندې راغلی تا ویل چې دلته کې دا ښایسته د ګل په شان 100-150 ماسومان به موږ سره دلته کې وو د قرآن مجید سبقونه به ویلو تاسو ویل چې هغه مدرسه اوس دغه شانتې شهید شو هغه ماشومان ټول زمونږ نه لړه نو آیا دا څه وجه کېدی شي مونږ خو چې چېرته م ورځو نو مونږ کوشش دا کو چې هلته ویډیو کو هغه آباد شي خو چې نن راغلم ما ویل چې هلته به مونږ ویډیو کو هغه به آباد شي خو تاسو ویل چې هغه آباده وه او شهید شوه نو څه وجه کېدی شي بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد فقد قال النبی صلی الله علیه وسلم کن عالما او متعلما او خادما او سامعا ولا تكن خامسا فتهلك او كما قال عليه الصلاة والسلام دا مدرسه جی زمونگا یو مرگری مونگ تاواله کرده و شپگنی می مرلی سره دی ڈی پی سه او مونگ تی دارا کرده و پا 8 لاکھ روپے بانی دازه بیا دا غین بعد مونگ دی که دا برنده جوڑه کرده زکر چی زمونگا درس پا کور که درسو مونگ بزنانا خواه کرده و ما شمانو تا مون سبق خواه بیا هغې کې ماشومان مونږ سره زیات شو نو مونږ دلته برنډه کچه غونده جوړه کړه او د علماء کرام ابتتام وکړه او پروګرام هم وکړو په دې کې مونږ در شروع کو د اوړي خو به داسې حالات کلو د ژمي لپاره او بیا د دې برنډې نه دغه نه مونږه پردې تاولې
پای کی وخت یې رده جی پنځه وخت جمع بم کېدا او مشومان ممرات ل موسر الحمدلله استادان او غیب وخت تر وخت درسونم کول او خدمت پم کو در محله خلکو هم الحمدلله خ خدمت کو خو چون کې مون غریبانانو محله والم ټول کمزور مزدور کار او مون پخپلم غریبانانو مون بچاند کولا او دا غیب بنا باندې اغي ته مونږ چې کم دې د پاس یو لک روپې ورسولې او لګي لګي به مرکول اگر اثر داسه خبره کړي و چې یاره لګي لګي تاسو رکیږي مونږ لرا کوا داغې نه پس بیا هغه مرګری مونږ ته وی چې یاره مال ټولې پیسې یا راکه زما ضرورت ته او یا چې کم دې بس ما ته زی پرې ده نو بس ما ځان کې زور نه لیدو د محلي والم غریبانان ټوټ مزدور کاری غریبانانو نه دې وجه نه بس هغه مدرسه مونږ هغه مونږ باندې خالی کړه او زموږ ماشومان سه یو خو بل خو لاړل او الحمدلله لږ ماشومان مونږ سره دي دغلته مسجد دی هغې کې ما هم سبق وایي نو به دا بلاکونه اوس پروت دي او داسې حالات دي تاسو پخپله ولیدل زه به دې کې اوس ووایم خو صرف دومره ده چې حاضر ناظر الله دی زه وایم نو وایم چې دا دې څه وایي خو د زړه نه مې الله خبر دی چې زما زړه ته څومره درد او دوک را کړی دی نو زه کوشش کوم چې دې خوا راځم هم نه چراشه منو زما بدن ته اوس پم تاسو حالات اینې په ما باندې دا صرف د دې وجه ده چې زه هم د پښتانه دا کلی دا خلک پسه وایي چې دا دلته دوکان جوړ کړو کسې کول په منځ کې ما سره الحمدلله د پنځو پنځو روپو ریکارډ شته که چاره پنځه روپۍ راکړي پنځه روپۍ هم لیکلي دي دا رشید ګل امیر صاحب الحمدلله زمونږ د مدرسې ناظم و ده سره لیکلي وو ده سره به ټول رجسٹر بیا په اخره باندې چې کوم دی نو دی چې لیلې تلل نو بیا ما ته رجسٹر حواله کړ او نور الحمدلله د هر یو شي کوم چا دا بلاک خدمت کړی دی که چارا سره د جارو خدمت کړی که چارا سره د دست لوټې خدمت کړی دی الحمدلله هر یو شي زه که تاسو زه نن بوزم او زه تاسو ته ډبه کولو کوم او تاسو وینئ چې هغې کې ما د مدرسې یو یو شي سنبال کړی دی ما ته بسترې غورځولې دي او ما په هغې کې د چاندې بکسونه او واړه پکې او درایګانې مخپوس کړي دي صرف د الله د دین د خاطره او صرف د مدرسې د خاطره نور زه هیڅ نشم ویلی خو صرف زما مسافر وروڼو ته او صاحب نصاب ملګرو ته دا خواست او دا اپیل دی چې صرف د الله د رضا لپاره که دا مدرسه داسې پاتې شو دا یا کور شو نو دا به زموږ جون نه وي دا به زموږ مرګ وي خالص د الله د رضا لپاره دا مدرسه دی الله په خپل حال باندې کی ځکه چې د دې محلې والو غریبانانو ګورو هغوی په لا خفګان کې زموږ جون دې نور هم ډېر په خفګان کې کړی دی کور کې خوب نشته آرام نشته قسم دی بلو زمونږ راته ډاکټر ویلي ته چېرته کاروبار له لاړ شه ته به کور کې ذهني بیمار شي ځکه چې شپه ورځ زه ناست یم دغه سوچ کوم چې دا خلک څه وایي خلک به څه وایي چې دې کوم خوا لاړه او د څه وکړل په دې مدرسه کې د دوکانه چولو که د پیسې راټولولې په منځ کې الله پاک تار څه معلوم دی مونږ سره رجسٹر شو درې محلې خلک ګوا دي چې ما په کوم نیت باندې شروع کړې وه ما خو د دې ګلونو زندگی ښه کوله ما چاته ماشوم ته نه دي ویلي چې لس روپۍ ماله راکړه یا زما د لور بچی له راکړه ما صرف د دې دپاره راوړي دي او دلته مې ورته خولي دي او دلته مې ورته غورځولې دي په دې وښو کې دي ناست و ما هم سره ناسته کړې ده کاري صاحب دا راته وایي پیسې څومره تاسو اوس پکار دي زمونږ جي دا ځمکې اٹ لاکھ روپۍ دي مدرسی خلک دا دنیا دا خو خلکو دلا سا آباد دا انشاء اللہ اللہ تعالیٰ با دا مدرسہ ستاسو خپلی دې ځای کې به کور نه آبادېږي دلته به یو ښایسته مسجد آبادېږي دلته به دا مدرسه وي ماشومان به راځي د الله تعالی کتاب به انشاءالله زده کړي نو جاړو به نه د الله نه به سوال کوو او الله دې مونږ کې همت پیدا کړي چې مونږ منډه تللو الله رانه راضي شي او مونږ د دې قوم د بچو خدمت وکړو انشاءالله دغه ټول خلک تاسو ګوري دې به تاسو سره د الله د رضا لپاره ودرېږي او دا نه تاسو سره ودرېدي نه د بل سره دا خپل ځان سره ودرېدي څوک چې د الله په کور کې یو خخت خون کې دي کنه نو پاګه چې الله کما اجر ورکی هغه الله ته پدره نو ان شاء الله الله به ضرور مدرسه آباد کې ان شاء الله موږ دعاګانې کوو ان شاء الله امیر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام
زمنګ د الله د ذات د امید چې ان شاء الله د مدرسې څنګه مخکې و مغرنګ چې کهیر ان شاء الله د ماشومان د ګلونه دا واپس کم دینو به حال شي او زمو ټول مسلمان ملمنو کم بار ملکونه کې کمرونه ویګان دي هغه ته د خاص الله د رضا د پاره مو سره چې کم دینو د مدرسې کې امدادو کی صحیح دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه جی تاسو خیر دی؟ شکر. مو خو جی راغلو د کاری صاحب خبرې مو ور دي نو یقینا خبرې اورېدو سره سره زموږ زړه جاری خو نن ولاړ یو ستاسو دا غږ زما هغه وروڼه خویندې اوري که نه څه به ویل غواړئ تاسو ورته؟ الحمدلله رب العالمین. زما عزتمندو بس تاسو خو دا مولانا اسماعیل صاحب ټولې خبرې واورېدلې. واقعي ده چې ډېر افسوسناک خبره ده چې مولوی صاحب تاسو ته وکړه چې یاره دې کې مخکې درس کېدلو 150 پورې ماشومانو کم از کم دې کې سبقونه ویل. الحمدلله زه پکې خپله مدرس وم، د ماشومان تم سبق ښودلو او چې څنګه مولوی صاحب ووي چې زه دلته راشم او زما زړه جاړي چې یاره دې ځای ته وګورم چې دې کې یو باغ و، د دې نه مخکې ماشومانو پکې سبقونه ویلي، د الله د دین خدمت پکې کېدلو. نن موږ هم هغه سیز پسې بیا جاړو چې خدایا هر څه ګناه باندې چې دا سیز موږ نه لاړو خو خدایه موږ د هغه سیز تانه معافي غواړو او خدایه ته دا سیز به حال کې او ما او د دې خپل مسلمانانو وروڼو نه د دې دپاره اپیل کوو چې تاسو موږ سره په دې مدرسه کې پوره پوره تعاون وکړي چې دا کم سیز دا مدرسه موږ نه تلې ده موجوده وخت کې چې دا بیا به حال شي. او واقعي خبره ده چې مولوی صاحب تاسو ته دغه دې هم جړلو درته هم وي چې زه دلته راشم زما زړه جاړي دغه رنګې چې زم په دې لاره باندې تیریږم نو د ډېر افسوس او د ډېر هغه دغه د خفګان د وجه نه دې طرف ته زه کتلی هم نشم چې یاره یو وخت داسې و چې په دې کې به مونږ درس کوو، ماشومان به په کې یو باغ لګېدلی و، نو چې اوس پې تیریږو هغه اوس کنډر شوی دی. نو زما عزتمندو زما ټولو مسلمانانو ته د دې سیز اپیل دی چې مونږ سره په دې مدرسه کې پوره پوره تعاون وکړي چې دا مدرسه بیا به حال شي او بیا هغه رنګې باغ او هغه رنګې ګلشن ولګي. الله یې د ټول عزت قدرمنو جی وای. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نامه د لوی الله چې بهون کې مهربانه دی. خدای پاک دا ټول مسلمانان خوشاله او آباد لري او خدای دې کامیاب کی چې موږ دې مدرسې کې موږ سره تعاون وکړي او موږ دې مدرسې پسې ډېر زیات هپیو. قسم په خدای کې زما زامن دا نور ماشومان چې زوی نوم بل ځای کې ټول بوډاګان دلته راځي او جاړي او فریادونه کوي چې دا بل مدرسه بل ځای کې بچي سبق وي، ماشومان چې دې مدرسې کې شي موږ به ډېر زیات خوشحاله شو. او السلام کتونکو، تاسو زما د دې خوږو او درنو دغه خبرې تاسو اور دي، هر یو خبره اورېدو سره سره زړه ته یقینا درد ورکی چې د الله تعالی کور آباد وي، داسې مشران پکې را جمع کیږي، خپل 15 وخت مونږ ادا کی او بیا د غوی بچیان راځي دلته د قرآن مجید تلاوت، د قرآن مجید حفظ ور سره ترجمه، او دا مشران دا سوچ کی چې زما بچی به اوس راغټ شي، د قرآن مجید ختم به وکړي، د قرآن مجید حفظ به وکړي، الله به موږ له پاغې اجر راکړي. خو چې بیا داسې مدرسه شهید شي د لږ پیسو له وجې چې د ځمکې مالک ته هغه پیسې میلاو نه شي او د هغې له وجې هغه شهید شي، نو چې د داسې مشرانو په زړه باندې بیا څه تیریږي؟ خو هغه الله ته فدر. نو زما هغه وروڼو بایګانو ته دا خواست دی چې د الله د رضا لپاره مونږ تاسو له الله تعالی ډېرې کامیابۍ او ډېرې خوشحالۍ راکړې دي، مونږ تاسو له الله تعالی ډېر غټ غټ جایدادونه راکړې دي، په هغې کې ښه په ژوند ښه په سکون تیرو، د خپلو بچیانو پکې ښه خیال ساتو. خو بل خوا ته مونږ سوچ وکړو چې زمونږ په سیمه داسې قسمه خلک دی چې هغه بې وسه دی، هغه غریب دی، هغوی دومره وس نشي لرلی چې د مدرسې لپاره دغه ځای واخلي او پیسې بقایې ورکړي. نو که مونږ تاسو راپاسېدو او داسې قسمه خلکو له ملاس ورکړو نو یقینا الله تعالی به زموږ ستاسو نه ډېر زیات خوشحاله شي. دی وایي چې دا سکم 1 لک روپۍ دي، خو مونږ تاسو سوچ وکړو دا 1 لک روپۍ څه هم نه دي، چې مونږ تاسو زیاتې نه دغه 10 زره یا 15 روپۍ را جمع کړو او دلم په لاس کې خو دی، نو ان شاء الله د دوی دا مسله به الله تعالی ضرور ختم کړي. قاری صاحب داسې به وکړو که نه زموږ دا پیسې لګي برکتی دی، له الله تعالی نور راولي ان شاء الله. دا 15 روپۍ دا به ځان سره سنبال کړي دي، دا زموږ له سیړه بس دا واخله او دې پسې به ان شاء الله الله تعالی نور پیسې راولي. ښه بس دعا راته وکړي جی. د موبایل نمبر دا لګ راکې، د موبایل نمبر تاسو ماته لګوئ چې واټساپ پم وي، ایزی پی سب وي، هغه نمبر راته وایي.
بس چې کوم باندې واتس اپ یا نمبر وای کنه نو بیا کو سو غواړی تاسو ورته ایزی فیس اکاؤنٹ ورکوي زما 0333-93-78-116 0333-93-78-116 ان شاء الله دا کوم خلق چې تاسو دا غوړي دا الله نو امید دی چې دوی به خپل ځان سره ودرې کی تاسو سره خپل ځان سره او د خپل ځان لپاره به منډه تړل کی او جنت په ان شاء الله ځان نکړي الله به خیر کی قاری صاحب دعا وکړي الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا الله يا رحمن يا رحيم الله نن په یو داسې ځای کې ولاړ یو چې د نن نه څو میاشتې وړاندې الله په دې کې ستا د کلام درس کېدلو الله تا ته سجدې کېدلې الله مونږ ډېر بې وسي یو الله مونږ نه د خپل دین خدمت والی الله مونږ نه د خپل دین خدمت والی الله زمونږ دا مدرسه بیا بحال کړي الله دا هیڅ پیسې هم نه دي خو خدایه بستاره طرف نه یو ازمایش دی یو امتحان دی الله دا زمونږ د ټولو ملګرو دا د زړه تمنا ده چې خدای ته زمونږ نه د دین خدمت والی هم په دې ځای کې والی د دې محلي وو چې خدای د دې محلې بچی بچی دیندار جوړ شي د قرآن حافظ الله جوړ شي الله د دین عالم جوړ شي الله زمونږ د دې ملګرو دا کوششونه الله په خپل دربار کې قبول او منظور کړي دا کوم ملګري چې راغلي دي الله د دې په ځوانو کې برکت کړي الله د دې په عمر کې برکت کړي او څومره خلکو چې دینه مخکې مونږ سره دې مدرسه کې تعاون کړی دی الله تا ته معلوم دی خدای اجرونه ولا ورکی الله دنیا و آخرت الله استو غرزو لکی د دنیا و د آخرت مشکلات زمونږ د دوی حل او فرمایل کی الله دا سمنه ملګری چې زمونږ دا आवाज اوري او مون سره د مدرسه کې به تعاون کوي الله ستا په علم کې دی خدای د غټول ملګرو ته خدای د دنیا و د آخرت خوشاله او کامیابی الله نصیب و فرمایل کی او دا ملګری الله خصوصا خدای د دې په عمرونو کې خیر او برکت واچو لکی الله د ظالمانو نه الله محفوظ او بچو ساتل کی اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.